بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نبدا حيداة النحو الدرس نمبر أتنى بشروكو فادي إن شاء الله نبى فصل الفصل الثالث في التاكيد التاكيد فبارك لا فصل فصل التاكيد التاكيد التابع عند دس يدل على التقرير المدبوع چې دلالت کوي فقغ تقرير د مطبوع باندې مانسب الیه فی مانسب الیه په هغه څه کې چې د نسبت ته شبي او علا شمول الحكم یا شامل دوه د هغه حکم کې لكل فرد تو افراد د پار من افراد المطبوع ایت افراد المطبوع څخه خلاصه بحث ده فصل کې تأكيد بيان بیان ده او بدأ دغه عبارت کې سيو فصل بحث ویا یو چې هغه لغوي او اصطلاحي معناه او تعریف البحث الاول في تعريف التاكيد دجر التاكيد تابع النشور لتر من افراد المتبوع دغزي بوريده پدغه عبارت کې مصنف علی رحمت د تاکید اصطلاحي تعریف بیان کړده لکهن ټول امر مخ کې به مو د تاکید لغوي معنا نې ځان پوی کو تاکید په لغت اعتبار سره د تفاعل د باب نمزدر ده او معنا د مضبوط او پخت کول یعنی ټټول مضبوطون کې ته مؤكد یا لشي او څوک چې مضبوط کړي شي هغه ته مؤكد یا لشي او په سلاله نوحاتو کې تاکید هرغه تابع ده چې د سمې پنيز د مطبوع حالت کې پختگی مضبوطي کې په هغه سیس کې چې اغه طرف ته د مطبوع سره شبوي چې د آم... مطبوع طرف ته نسبت شبوي یا مطبوع طرف ته منسوب شوي لو پارا د دې چې سمې پنيز د خبره ثابته شي چې دا سیس مطبوع طرف ته حساب بي... منسوب شوه د بل چار طرف ته نه ده منسوب صحیح شا لکه مطلبې دا شا کلا کلا یوسیز مجازا یا سهون یا نسایین هغه کې دا احتمال وي چې تاسو په کې تاکید نمیر اوسته نو کې دې چې ته دا ولا غلط شوه وي سہوته نشویو یان نسیانته نشویو دکې د شي مجازن بل سمانه مراد وی لکه جا ان زید والمتزید راغه نو زسوچ کوم ولکه د شي د غریب غلط شوی زید نه دراغله هغه حالت د سی حالت فکرنه چې زید بالکل راتلو امکان نوی یا مثال خبره جیل زید باندې ټول عمر قید لګیدل چې دا ټول عمر بندي وی او ماته یو کسر شي زید خوراغلو نو زسوچ کوم چې دا اسي غپ لګی وی یا زسوج کوم کده شي دا بل زيت خي یا زسوج کوم کده شي دنا صحو شيوي نو اغه اوس په خپل خبره کې تایید پیدا کوي جا اني زيدون زيدون خبره بار بار وکړه نو تاکید په کې دغه لپاره واسته چې دا چه دا کوم حکم زید طرف ته منسوب ده دوپاره مې هم بیا زید ذکر کا امدا دراتلو له حکم صرف او صرف امدا زید تصاب منسوب ده بلچات نه ده منسوب صرف او صرف زید راغاله ده نو تاکید کی دا فائدہ وی پوه شو په دا تا کی تعریفو دای مثال شو ها کچیر دا صرف جاءنی زیدون یلی واینو دکې دا احتمال وشغیراشي متکلم صحو شویوی یعنی سیانت نه شویوی کې دا شبل زید احتمال پکې بل زید راغلی وی او کله سامع تخبرش خبره معلومه شو چې نه د داتلو نسبت صرف زید طرف ته شوی په حقیقت کې په مجاز کې نه نو د مطبوع افرادو هر حرفت د حکم سره ثابت شاو چې په د زید باندې دلالت وکا نو سامع ته معلومه شوه چې د مدبو ټول افراد چې اغه چاته شامل دي همدغه زید ته د حکم شامل ده بو شوي خه بعضو د تاکید د تعریفم کوله کنا مصنف الرحمد میلي دی او على شمول چې د مدبو افراد کثیراو باوجود د حکم سره ده شمول د شامل وی دا یو دویم تعریف ده یعنی هر هغه مطبوع افراد چې دا هر هر فرد پر دا حکم سوی په شمول باني دلاله کوي چې سامعي د خبره معلومه شوي چې دا افراد د مطبوع مراد دی بل څوک ندي مراد بعضی افراد ندي مراد ټول افراد مراد ده دویم تعریف ده خاطاريف او معرف نسمالو فائده شي دي فوائد د قيود د پدغه عبارت کې لفظ تاکید د معرف او محدود ده او تابعند تعریف او حد ده سيشا په تعريف کې لفظ تابع د جنس درجل لري چې ټول توابع او ته شامل و, و. يدل على تقرير المتبوع اذا فصل اول دغسر عطف بالحروف او بدل ش خارش زکه چې اغا مدبوع کي تقرير د 파ره نوي یعنی مطبوعه تاکید نه پیدا کی وی فی مناسبه الیه دا فصل ثانی د دسرانات او ادفی بیان خارج شو زکا دا اگر چې په مطبوعه تقریر پیدا کی وی خو فی مناسبه الالمطبوعه چې کوم مطبوعه نسبت شوی وي اخ کی نه کوي بلکې د مطبوعه په ذات کې تعین راولي علا شمول الحكم د تاکید قسم ثانی تعریف ده دا, دا ان شاء الله سبا یا یو

فانجيناه واصحاب السفينه فانجيناه دا هو زميل ده معطوف عليه دا او في حرف اتف او اصحاب السفينه ده فهي كالحجارة او اشد قسوة كالحجارة معطوف عليه او او تشد ده معطوف دا. اشد ده معطوف حرفي دا او اشد معطوف دا. دا او حروف عطف او حروف نورم راشي ان شاء الله چې حروف عطف سودي هل يستوي الاعمى والبصير اعمى معتوفنا عليه ده او حرف عطف البصير معتوفته كن في الدنيا كانك غريب او عابر السبيل غريب معتوفنا له او حرف او عابر السبيل ده حرف عطف ما من شيء يصيب المؤمن حتى الشوكة إلا كتب له حسنا شيء معطوف عليه حتى حرفات او شوكه ازغاء ندى يوسس مومنه ورسیږي تر ديچ از غيب هنم د زخمي شي نو الله بورتسلي کې حسنه کېلي کې کله چې کوم مسلمان ته تکلیف رسی الله په دبان اجرو ورکوي خواوز بده تاکید ولا اغه تراشو مثالات و امثله التاكید الضمیر المرفوع متصل بالضمیر المنفصل وجوبا وجوازا دا به انشاء الله سبعه دا مثالاتو یزکه دا نیم درس پات دا تاکید کی اکثر تعلق لري نو نن په رم دا درس بسته و ما علینا الا البلاغ